السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ گران پختنو د نوی ویڈیو سره یو زل بیا تاسو په درون خدمت کې حاضر یم یو زل بیا چې څنګه نن تاسو سره ما د خوشحالي پیغام ما سپخیم شریک کلو نن بیا یو زل هغه شان د خوشحالي یو پیغام د خوشحالي یو خبر د یو فلم په حواله چې ډیرو کتونکو زمانه غوښتنه کړې دا فلم چونکې د نن یو واتنه هور زمخ کې په الیګل طریقه باندې د یو چینل لا اپلوډ شوی او خو بغیر غانو نن چې دا فلم د کوم چینل لا اپلوډ شوی دی نو پوره دار چې پوره کمپلیټلی فلم دی فل ایچ ڈی 1080 کې اپلوډ شوی دی سارا دا غانو او بالکل کمپلیټلی فلم دی نو دا یو نن په نننۍ ورځ کې دا دویم ګوډ نیوز دی چې کتونکو ته میلاویږي ویډیو راستره نه پوری ګوره چینل چا نه سبسکرایب کړل چینل سبسکرایب کړئ او د ګنټې نشان ورسره ووایئ چې داسې نوې ویډیو تاسو وخت په وخت میلاویږي همیشه لپاره موږ دغه کوشش کړی چې په الیګل طریقه باندې فلم ریلیز شي نو موږ د کتونکو سره ویډیو کو خو په هغې کې ما سره ډېر ستونزو سره مخ دی ولې چې ما ته ډېر وارنینګونه هم میلاو شوي دي چې چینل به دې ختم کړو چینل به دې سټرایک کړو دا دې واغه دي خو چونکې بیا هغو ته زه دغه یو خبره کوم چې موږ کتونکي پښتانه د فلم شوقمند درنه نوی فلم نه غواړي هغه درنه زوړ فلم غواړي کوم چې د 1999 2001 ته دغه وخت کوم فلمونه دي او تر اوسه پورې هغه نه دي ریلیز شوي هغه ریلیز کوي که نه رازو خیر خوش خبری طرف تر ازما د فلم نوم دی اوس هم زړګی شو چون کې دام پک نه ویل دومره ټایم نه دی شوی چې بالکل فل ایچ ڈی کوالټی کې دا اویلیبل شو ریلیز شو د یوټیوب نه دارشد خان په ډایرکشن کې شوی دی او جانگیر خان مهک نور شاید خان عمران خټک او داسې نور ډیر زیات بهترین کاس سره دا فلم چې په سینما باندې ښه خاصه کما پیسې ګټلی دي او ښه فلم چې د دې پروډیوسران کچکول دلی او نواب خان او همزان او شیری د دې فلم پروډیوسرانو چې ډایرکټر وای ارشد خان چې همیشه لپاره د ارشد خان هم ښه کوشش او کوم فلم یې ګورې نو د یو بل نه رد و بدل فلم او چینج سټوري نو دا هم په هغه چینج فلمونو کې دی ولې چې د دغې نه مخکې د جانگیر خان د لیورانه او غالباً درې څلور کاله د هغوی یو ځای کمبینیشن د ارشد خان په ډایرکشن کې فلم نه شو په نور ډایرکشن کې فلم شو خو چونکه دارشد خان په ډایرکشن کې فلم نو شوه بیا کچکول لري دا فیصله وکړه چې یاره دا یو ځای کول غواړي دارشد خان په ډایرکشن کې دی واغستل غواړي او چې دا فلم په اختر باندې ولګېږي چې ډیر زیات ښه بزنس دی فلم کلو ډیر زیات سوپر هټ شوی خو چونکه دا د سینما نه په غلا باندې اوټ شوی و چې اوټ شوی دا د نن نه اته ورځې نه ورځې مخکې د یو چینل نه دا اپلوډ شوی چې هغه هم ایچ ڈی کې اپلوډ شوی و خو چونکه ګانې پکې نه وي بل څه پکې نه و بالکل ساده سمپلی فلم خو دا اوس د اوریجنل چینل او د صحیح چینل نه اپلوډ شو شاهد فلم پروډکشن د طرف نه نو په نننۍ ورځ کې دا سیکنډ خوشخبری ده یعنی دویمه خوشخبری ده چې ما ته میلاو شو او زما کتونکو ته میلاو شو ولې چې د کتونکو دپاره پې زه دا دې لګیا یم ویډیو کو او همیشه لپاره ما دغه کوشش کړی چې د خپلو کتونکو سره د خپلو پښتنو وروڼو سره څوک چې د فلم سره وابسته فلم ګوري شو بیسې خوښ دی یا سټیج شو یا ډرامه یا فلم هر یو اپډیټس موږ ته مخې ته راځي نو موږ د کتونکو سره کوو دا و د اوس خو مې زړګي شوې د دغه فلم اپډیټس میلاو شوی چې دا د شاهد فلم پروډکشن نه په صحیح طریقه په لیګل طریقه باندې دا اپلوډ شو مزید ان شاء الله کوشش وکړو چې څومره اپډیټس د نوي فلمونو میلاویږي د زړو میلاویږي اپ کمنګ کم فلمونو میلاویږي نو ان شاء الله برفور به دا کوشش کوو چې موږ خپلو کتونکو سره هغه په ټایم باندې شریک ویډیو سمادرا کی اجازه تلوي الله پامان.